السلام علیکم رخلي له کې چټول دوستان راته وګورئ تاسو ته وګورئ جامو کې اوسې ګران دوستانو راځي چې تاسو باندې یو ښکلې منظره د کاناډا خصوصا د داون ټاون د ونکوور ښار داون ټاون وګورئ نو په دې کې هم زما پیغام د هغه ګران او محترم چې غټې غټې ګیرې به پریښې وې وشرو زکات پسې به ګرځېدل اوس چوکیګانې په لاس کې دي څلور میلیونه پنځه میلیونه خلک یې ووژل او هغه محترم طالبانو ته دي چې د پاکستان د ایس آی حکومت یې پلی کړی و په افغانستان کې د هغې لپاره زما پکې پیغام ده خلک وطن سره داسې مینه کوي ظالمانو دا وګوري داسې مینه کوي خلک وطن سره څومره ښکلی جوړ کړی ده په څه شان عالي شان باندې جوړ شوی ده چې لاړ شئ دا نیمه شپه چې ووځې نه پکې خطره شته ده نه پکې بل شی شته نو ښاري ته خوند واخله او دا منظره چې سړی وګوري او دا ګروپونه وګوري دا خوشحالۍ ژوند وګوري او دا چې څوک نه مړ کېږي نه وژل کېږي نه انتحار شته نه انفجار شته دا وګوري نو ته به چې خدایه زه په کومه دنیا کې پروت یم هغه خلک چې په افغانان دي هغه کومه دنیا کې پروت دي نو راځئ تاسو وګورئ دا ویډیو خوند واخلئ او شیر کړئ چې ورسیږي زما مجاهدین ورونو ته داعش ورونو ته ورونو ته خدای مو غرق و پرک وطن مو واخشته په شرمونو مو شرمو دین مو خرڅ که مذهب مو خرڅ که اسلام مو خرڅ که په دې باندې چې زه دې چوکۍ ته ورسېږم په خدای قدر نه الله راضي شي طالبه داعشه مجاهله چې مخکې دې کوم کارونه کړي والله قدر نه رب راضي شي د یو پیسې اخلي خپل ورور پرې مړ کړي بلبل نه پیسې اخلي خپل مور پرې مړ کړي بلبل تاسې به همداسې خوار او ذلیل هستئ تاسو باندې به بل څوک راځي تاسو به مړه کوي او تاسو به هغه رب العزت ته چې هغې سپېسلي ټیکي راوستي وو د جهاد په نامه باندې هغې ته چه جواب ورکوي ای خدای مو تباه برباد کړه راځئ دوستانو تاسو ویډیو نه خوند واخلئ الله مو مل خیر چاره میرم لگ من جان دا خارج دل ما تنگ شده میرم لگر جان دا سیدنی دل ما تنگ شده